ډیرو محترم مسلمانانو داسې یو زبردست درود شریف و د دریو غټو حاجتونو دپاره د دریو غټو مسلو دپاره او دا داسې مسلې دي که نه دا داسې غټو حاجتونو دپاره دا درود شریف دی چې ستاسو به ورسره زندګي هم بدله شي او هر سړی دا حاجتونه غواړي هر سړی لګیا دی چې زما د الله تعالی د درې حاجتونه پوره کړي دا هر سړی ارمان لري دا تاسو ته وایم تاسو په دې خپل زړه باندې ګوته کېږدئ او په ایمان سره یې ووایئ په یقین سره یې ووایئ چې دا ستاسو خوښ دي او که نه دي تاسو بالکل وایئ چې دا درې حاجتونه تا هغه حاجتونه بیان کړه چې زموږ د زړه او د سترګو حاجتونه دې بیان کړه او وظیفه هم دومره ګرانه وظیفه نه ده او وظیفه هم الله تعالی قرآن کې فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محترمو الله تعالی فرمای زه په خپل محبوب پیغمبر امام الانبیاء خاتم النبیین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې زه او زما فرشتې رحمت لیږي یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو مسلمانانو تاسو هم په جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود لیږئ د الله تعالی د سره هم حکم دی رسول الله مبارک فرمایي څوک چې په ما باندې یو پیر درود شریف ووایي الله تعالی په لس رحمتونه نازلوي لس ګناهونه معاف کیږي لس درجې بلندیږي د دې نه هټ کر د دنیا د ټولو غمونو همونو دردونو فکرونو پریشانو دپاره درود شریف دی د دې نه هټ کر درې داسې ښکلې فایدې به درته الله تعالی درکړي درې داسې عظیمې درې داسې زړه راښکونکې حاجتونه به د الله تعالی پوره کړي الحمدلله زه دا درود شریف په خپله ویم زما په دې دریو حاجتونو کې یو حاجت پوره شوی دی چې څوک دروغ وایي د هغه ایمان نه او الله تعالی قرآن کې فرمای الا لعنت الله علی الکاذبین الله تعالی فرمای په دروغجنو باندې د الله تعالی لعنت دی نو زه به تاسو ته دروغ ولی ویم ما ته په دروغو کې څه میلاویږي دروغجن سړي نه فرښتې هم منډې وخي د دروغجن سړي د خولې نه بدبو خیږي د هغې بدبو د وجې نه فرښتې په میلونو باندې دنه تښتي دروغ ویل ګناه کبیره ده لهذا د دې دومره عذابونو د دې دومره دغه باوجود به هم زه تاسو ته دروغ یم استغفر الله الله دې معافي وکړي نو په دې دریو حاجتونو کې یو الله تعالی زما پوره کړ الحمدلله د دوو هم امید دی زما چې الله تعالی به راته ضرور پوره کوي نو کوم مسلمانان چې غواړي چې الله تعالی دې دا درې حاجتونه زموږ هم پوره کړي د دنیا ټولې فکرونه او غمونه او دردونه او همونه د الله تعالی ختم کړي خوشحاله زندگی د چین سکون راحت درته الله تعالی درکړي نو زما د خبرو باندې عمل وکړئ دا په ځان بوج مه ګڼئ په دې عمل وکړئ او دا ضرور شروع کوي 110 پیرې هو تاسو ته موي خو نن د خپلو خواهشاتو دپاره زموږ ژبه د خپلو خواهشاتو دپاره استعمالیږي خو د الله تعالی د رضا او د الله تعالی د رسول وسلم په درودو باندې نه استعمالیږي نن ټوله ورځ په چته پته او په پردو خبرو کې استعمالیږي نن د رسول الله مبارک درود شریف موږ نه وایو نو خفه کېږئ زما په دې خبرو خفه کېږئ مه زه رسه هغه معامله کوم څنګه چې ځان دپاره زه څه خوښومه او ما ته ډېر ګران یې او څوک چې چاته ډېر ګران یي که نه نو هغه ته هغه له ګزار هم ورکوي هغه ته سپه ورستغې هم وایي ځکه چې محبت سره کوي زما محبت تاسو ته الله تعالی د رضا لپاره دی چې تاسو پوهه شئ تاسو په دې عمل وکړئ انشاءالله الله تعالی به ضرور تاسو ته ډېر خیرونه دنیا او آخرت درکوي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ډېرو معززو محترمو تاسو به روغ جوړې انشاءالله د صحت په جامو کې به الله تعالی مو خوشحاله او باد کامیاب او کامران لره الله تعالی مو د زړه مرادونه حاجتونه جایز حاجات جایز خواهشات پوره کړه مدرسه کې هم ختمونه کوو روزانه اعتبار سره ختم الحمدلله کیږي کله یو مسلمان وي کله بل مسلمان وي ډېر خلک الحمدلله وي د هغوی د نیک ګمان مطابق زموږ سره طلبا دي د هغوی باندې والله ختمونه کوو الله تعالی دې په خپل دربار کې قبول او مقبول کړي او تاسو ته هم الله تعالی ډېر خیرونه دنیا او آخرت خوشحالۍ درکړي محترمو نن زموږ وظیفه د درود شریف ده د درود شریف اسانه وظیفه ده ښه ګران پکې څه نشته دی او درې فایدې خو به درته الله تعالی ضرور درکوي درې عظیمې فایدې غټ حاجتونه به د الله تعالی بدلی او دا د هر انسان د ژوند یو ښکلی د هر سړي د خپل ژوند دپاره دا درې حاجتونه ضرور خوښوي د تقدیر دپاره دا درې
حاجتونه پوره کوي ان شاء الله الله تعالی به ضرور درکوي او الحمدلله الله تعالی به ماته یو نصیب کړی دی او دوه براته الله تعالی راکوي الحمدلله زه دا درود شریف ویمه لومبنۍ خدا خبره چې دا درود شریف په تاسو زر کارته روزانه وای چې زر نم کم وي به برته دا حاجتونه هم بیا نه پوره کیږي د زرو نه چې څومره ډیر ویل شي وای د زرو نه به کم نه وای صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم آسان دی په یو غنټه کې مې لګي د سحر نه واله ماسوتنه پورې وایا څومره وخت کې تا پوره کو لومبنه چې تاسو ته الله تعالی غټ حاجت پوره کوي د زړه ارمان به پوره کیږي هغه ارمان د هر مسلمان په زړه کې دی هغه ارمان کم دی د بیت الله د فاره د بیت الله حج او عمره ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شینګو مت روزه ده د هر انسان وای د چا ارمان نشته یو څوک چې تلی دی هغه بیا ډیر ارمانونه کوي چې الله تعالی یې بوزي نو څوک چې درود شریف زر وار روزانه وي دی به الله تعالی خامخا بغیر د پیسو نه بغیر د اسبابونو الله تعالی به دی عمره لبوزي یا به حج لبوزي د خپل کور پینی بیت الله کعبه پینی اکم تور کوټه چې د الله تعالی خوبصورت د زړه راخکون کی کوټه ده زړه راخکون کی کعبه ده دغه ود الله تعالی تاسو ته نصیب کوي او د الله تعالی د رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم روزه ده په مدینه منوره کې دا به هم الله تعالی نصیب کوي ان شاء الله ماته الله تعالی دا نصیب کړي زه عمره الحمدلله الله تعالی لګلې ما او خپل را سره پیسې یقینا چې نه را سره پیسې په نش باندې حساب الله تعالی دا سه ترتیب برابر کو چې ما وهم او ګمان کوم لومبنه خدای دا به الله تعالی تاسو درکوي خیر ان شاء الله دغه فائدہ د محترم مسلمانانو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به تاسو په خوب کې نه تاسو په خپل زړه باندې ګوته کېدی په ایمان سره وای چې تاسو زړه غواړي کو چې من خپل رسول صلی الله علیه وسلم په خوب کې وینو دا الحمدلله دا حاجت مې نه دی پوره شوی دا مې په طالبای کې مې یو پیرا حضور پاک صلی الله علیه وسلم لیدلی وو خو اوس چې درود شریف کله نه ما شروع کړی نو رسول الله مبارک مې نه دی لیدلی ان شاء الله دا به هم راته الله تعالی نصیب کوي او درېمه چې کومه بهترینه فایده د محترم مسلمانانو غټه فایده ده هغه دا ده چې څوک درود شریف روزانه زر کرته وای صلی الله علیه وسلم یا نور درود وای هر یو چې وای نو د مرګ نه مخکې به الله تعالی ته په جنت کې ستا هغه محل ستا هغه کور ستا هغه بلډینګ ستا هغه عمارت ښکلی به تا ته ښیي انشاءالله کوم چې ستا په جنت کې دی او د مرګ نه مخکې به درته ښیي نو چې د مرګ نه مخکې ستا یو ارمان پوره شي نو بس بیا انسان وایي چې مړ شمه که نه خو زما سم جنت کې مقام شته جنت کې مې کور شته بس هغې ته به ځمه د چا چې کور نه وي په یو ځای کې هغه ته سفر ګران وي هغه ته مسافري ګرانه وي مثال په طور سړی یو سعودي ته ځي نو چې کله د هغه دیرال ته برابر وي رهایش برابر وي نو دی خوشحاله وي زه دیره هم شته که کاري او که نه خو دیره هم شته دغه رنګې که مونږ نور سنیم خو جنت خو شته انشاءالله که نه هغه الله تعالی راته راکوي انشاءالله نو دا درې حاجتونه دي یو زما پوره شوی دوه پاتې دي الله تعالی به دا به هم انشاءالله پوره کوي تاسو یې هم کوئ دې نه